تازه او خبر کونړ ولایت کې د پلانګ درې بچی د کچا کون کول منګول وژغورل شو د کونړ ولی عبد الستار مرزا کول ویلی د پلانګانو دغه بچی چې د پلانګانو له اصلي نسل څخه دی د مانوګي ولسوالۍ د شوړیک په غرنۍ سیمه کې د خلکو له خوانې ول شوی وو چې د خلکو په مرسته او د امنیتي ځواکونو په مټ یې د دغو د کاچاک کېدو مخه ونیوله او مرزا کول زیاته کړه د پلانګانو بچی به د چاپېریال ساتنې او یا هم د کابل ژبڼ ادارې ته وسپاري د کونړ والی او ځای خلکو په هڅو د ځنګلي پلانګ درې بچی داسې حال کې ژغورل کېږي چې د پلانګ دغه بچی د کونړ ولایت د پیش درې ولسوالۍ د شوریک درې په ځنګلونو کې نیول شوی دی او پاکستان ته یې د کاچاک مخه نیول شوې ده. همداراز ځایي خلکو او امنیتي ارګانونو هم په خپلو هڅو له سیمې انتقال او د چاپېریال ساتنې ملي ادارې د لارښوونې سره سم به ملي ژبڼ او یا هم ځنګل لرونکو سیمو کې خوشې شي. کونړ ولایت کې ډېرې سیمې ځنګلونه لري. د ځنګلونو وهلو، جګړو او بیماریو له امله ځنګلي ژویو نورو سیمو ته کډه کړې ده، خو په لیرو پرتو سیمو کې اوس هم بېلابېل ډولونه شتون لري، خو تر دې دمه یې د ناقانون ښکار او کاچاک مخه نه ده نیول شوې. ځایي خلک وایي د ځنګلونو په اوږدو کې اوس هم داړونکې ژوي شته او وخت نا وخت د دوی د مالونو په رامو یرغل کوي. د کونړ ولی عبدالستار مرزا کول وایي د خدای او ولس پر وړاندې د دې ولایت د جغرافیې ساتلو مسؤلیت لرم. د امنیت نیولې تر پرمختیایي چارو، ځنګلونو بیا احیا، کاچاکو مخنیوي او د ځنګلي ژویو د ساتلو په برخه کې به خپل مسؤلیت ادا کړم. نوموړي د سیمې د خلکو هم مننه وکړه چې د یادو ژویو په سپارلو کې ورسره همکاري وکړه او د ملي مسؤلیت له مخې یې دولت ته وسپارل. لکه څرنګه چې افغانستان یو غرنی هیواد دی، نو په دې هیواد کې د ځنګلي او وحشي ژویو ډېروالی او بېلابېل ډولونه هغه څه دي چې د افغانستان د تاریخي آثارو څخه شمېرل کېږي او دا مهال د کابل په ژبڼ کې هم ګڼ شمېر بېلابېل ډولونه ژوي چې وحشي او اهلي حیوانات پکې دي د خلکو لپاره نندارې ته ایښودل شوي دي او د تاریخي آثارو په توګه ساتل کېږي.